تیکړلما زب کوم لبرخ خپل گیلا تیکړلما زب کوم لبرخ خپل گیلا منند سر پستر ګستا دا نازولی گیلا او دا گیلا نو دا تفسیر دی او حسرت د چا دا گیلا نو دا تفسیر دی او حسرت د چا زی هم دا کړم دا د چا وا دا دا غلی گیلا او د مشایره په دې برخه کې بلنه ورکو محترم استاد یوسف غیرت ته چې راشی او خپل شعر تاسو ته وړاندې کړي. استاد یوسف غیرت ورپسې د پرېش چیګیوال نوبت ته هغه دی آماده اوس. بسم الله الرحمن الرحیم. کاواکا لیونیشم گرم بنیم کل خپل وطن لوګیشم گرم بنیم چرا جما خاینان او چاپلوسان کلم بیازو ټول تمرګیشم گرم بنیم ټول د سلامونه او نیک هیلې زما د شیر سر لیک دی د نارنګل سپینی خبرې یم سپینګل سپینې خبرې کوم له هر شاعر څخه مننه زما نور مستاینه نمانځنه مکړی په تاسو ټولو سپارښتنه زما ټول شی همغږي د وطن په غم کې تاسو ښاغلونه غوښتنه زما د خاینانو څیرې وپیژنی او دا د په کلکه یادونه زما یم سپینګل سپینې خبرې کوم د حال په جبا د بیان کومه ننګو غیرت پښتو مو چیرته لاړه ته پوس له هر یو زول او ځوان کومه نور هم رکیږي کراویخ نشولای دا غک په ټول ملت افغان کومه زمنګل چارواکو خماران جوړ شوی خبر اسپینا په میدان کومه من نور زوران وخت زکی خپانه شي د نارنګل سپینې خبرې کوم هر یو افغان پریشان خکاری اعتماد کند مو په چوغ جالي لالاګان تل خوشحال خاندان خکاری د اسر لیوان زمون په غوخه لګیا تش په لباس کې د انسان خکاری داستال یې خر پر نازل کربا د چا عمل چې د شیطان خکاری امين وای د نارنګل سپینې خبرې کوم په هر دفتر کې رشوتونه ګوره واګدار می خرشو په ډالرو باندې توري وجدان توري مخونه ګوره دغه زمون لاندې کانه وکیلان د مننه دا غزمون لاند کانه وکیلان اباسی چاری پوچ خیالونه ګوره چې نه یې در او نه یې خر لرلو اوسې موټری بلډنګونه ګوره مننه زنارنګل افغوارم زنارنګل سپینې خبرې کوم د نارنګل سپینې خبرې کوم په هر دفتر کې رشوتونه ګوره واګدار می خرشو په ډالرو باندې توري وجدان توري مخونه ګوره دغه زمون لاند کانه وکیلان اباسی چاری پوچ خیالونه ګوره او چې نه یې در او نه یې خر لرلو اوسې موټری مارکیټونه ګوره ز نارنګل سپینې خبرې کوم چې وی خاين زړه کې ایمان نه لري دا د غرور تکبر ډک سرونه یو هم صفت د مسلمان نه لري چې زمونږ لوینو یې بنگلي جوړې دي وینه راګو کې د افغان نه لري داسې بنگلو باندې د ور ولګي چې خور غریب ته د سرخان نه لري زنارنګل سپینې خبرې کوم ملمان راغلو اوس نکور لټوي عجب گیدړان راغلو د زمروخ کار پسې کارغد باز زالا په زور لټوي زنارنګل سپینې خبرې کوم
ملمان راغلو اوس می کور لټوي عجب گیدران راغلو د زمروخ کار پسی کارګه د باز زلا په زور لټوي کلیو باندونه حاضری جوړی شوی زړی یخ نه دی اوس لا نور لټوي د القاعده او د طالب په نامو افسوس د هر سپینګری ملا کور لټوي زنارن گل سپین خبرې کوم عزت عفت زمون لوټیږي ولې زمون د ناو په ډولیو باندې دا يهودي ګولۍ وریږي ولې زنارن گل سپین خبرې کوم عزت عفت زمون لوټیږي ولې زمون د ناو په ډولیو باندې دا يهودي ګولۍ وریږي ولې په خپل وطن کې دا بیواک سرونه په دې خبرو ندرديږي ولې او وکه دی بوش چې زمونږ لکور دوزخ جوړ کړي الله دا پکې خپل نسوځيږي ولی زنا ویمن بس زنارن گل سپینې خبرې کوم عزت عفت زمونږ لوټیږي ولی زمونږ د ناو په ډولیو باندې دا يهودي ګولۍ وریږي ولی په خپل وطن کې دا بیواک سرونه په دې ناخوالو ندرديږي ولی بوش چې زمونږ لکور دوزخ جوړ کړي الله دا پکې خپله نسوځيږي ولی زه نارنج ګل سپینې خبرې کوم دلته پردي څوک اوسېدلی نه شي زمونږ د دنګو غرونو لوړې څوکې استعماري طاقت نیولی نه شي انګریز او روس په ګونډو شوی دلته دغه کیسې څوک هیرولی نه شي تخته زه غواړم شعر مانه غلط کړ زه نارنج ګل سپینې خبرې کوم دلته پردي څوک اوسېدلی نه شي زمونږ د دنګو غرونو لوړې څوکې استعماري طاقت نیولی نه شي انګریز او روس په ګونډو شوی دلته دغه کیسې څوک هیرولی نه شي تخته چې ستا به هم کیسې جوړې شي ګیدړ زمرور ته ټینګېدلی نه شي بس دی زه مریض یم ته به مې معاف مې کړي زه نه ولا په ډېرې بخښنې سه مریض یم دا اوس هم تبه کېږم په ډېرې بخښنې سه زه نارنج ګل سپینې خبرې کوم زمونږ د زګیرو به طوفانونه جوړ شي د وخت جابر قوت یاد وساته ستا به په کور کې هم ویرونه جوړ شي د دې مظلوم ملت د اسري وینې به ستا غرقېدو ته سیلابونه جوړ شي بیا به فرعون غوندې توبې وباسي خو والله که خدای ته دې عذرونه جوړ شي زه نارنج ګل سپینې خبرې کوم د یهودانو له دوستۍ نه توبه د وخت جا بشر دوستي دي را معلومه شوله ګوړه کې زهر ستا نیکۍ نه توبه په خوله د یو په زړه د بل مطلب دی ستا د ښکارا ټګۍ برګۍ نه توبه چې هر افغان دي په زړه ودرده وو ستا له سپیرې دیموکراسۍ نه توبه او بیا هم توبه امدر صاحب خپل شي اخره نه بند دی زه نارنج ګل سپینې خبرې کوم د دې نړۍ ټولې میډیا ته وایم زمونږ پیغام په زړونو ښه ولیکئ اتحادی د اروپا ته